نو ما ته خپل شعر را یاد شو چې هر شعر ستا د شونډو د مسکا په بدل وایم، هر شعر ستا د شونډو د مسکا په بدل وایم، اے مزه کنه زه به دلته چا ته غزل وایم. بلنه ورکوم ښاغلي زرین خان خټک ته چې هغه راشي او په خپل خوږ آواز کې خپل خوندور کلام وړاندې کړي. هر میدان کې دولت من په جهان وړ دے، بے دولت نرد خز مخ کی پڑ دے، ہر میدان کے دولت من پہ جہان وڑ دے، بے دولت نرد خز مخ کی پڑ دے، کجوان دیوی پہ جواندو نئی سابی گی، پہ حاضر زمانہ کی غریب مڑ دے، ہس پچل بد خبرو نہ پوہی گی، پجرگو باندی بل لیشی چی غڑ دے، ہر مالدار پو خوشالی مستی کی ڈوب دے، ہر ناچار پو غمن کی ککڑ دے، سپید پوش وید دو پیسو خاونتا، پروانشت کدن نظر خڑ دے، سپید پوش وید دو پیسو خاونتا، پروانشت کدن نظر خڑ دے، زرین خان دزان پہال باندی جڑی گی، پچشمانو اے رامات اوخ کو خوڑ دے، خوش او میدان کڑی دلاڑی وی، خوش او میدان کڑی دلاڑی وی، درغل مشنا کو سید شاڑی وی، خوش او میدان کڑی دلاڑی وی، خوش او میدان کڑی دلاڑی وی، درغل مشنا کو سید شاڑی وی، درغل مشنا کو سید شاڑی وی، کورپ کے پرند دو مینو، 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 ننہ غستانی اورانی وی جاڑی وی، ننہ غستانی اورانی وی جاڑی وی، درغل مشنا کو سید شاڑی وی، خوش او میدان کڑی دلاڑی وی، درغل مشنا کو سید شاڑی وی، ماپ کی گلنا دس پر لی قتل، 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 او ٹولی پو خزان گھٹئی لتاڑی وی، ٹولی پو خزان گھٹئی لتاڑی وی، خوش او میدان کڑی دلاڑی وی، خوش او میدان کڑی دلاڑی وی، درغل مشنا کو سید شاڑی وی، شماد میں پل دی بلی دلنا، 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 نو زکامی پزڑ توری لخاڑی وی، زکامی پزڑ توری لخاڑی وی، درغل مشنا کو سید خاڑی وی، او خوش او میدان کڑی دلاڑی وی، درغل مشنا کو سید شاڑی وی، چرتران لاڑ چا جدا کڑلی، چرتران لاڑ چا جدا کڑلی،
چرتران لار چا جدا کړلی چرتران لار چا جدا کړلی هر د زرین خان خټک د غاړي وی هر د زرین خان خټک د غاړي وی درغل مشنا کوسی د شاړي وی او خوشه و میدان کړي د لاړي وی درغل مشنا کوسی د شاړي